ما هره شپه د دې خیال په سنګل ویر کړی دی د ځان اختیار به هم په لاسو کې مې ستا ښکارېده. ستا په سر راته پیغور جوړیږي، راته په کلي کور په کور جوړیږي، مخکې خو داسې چرته نه و شوی، اوس خو چې درشم نو سم شور جوړیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نامه د هغې لوی ذات چې ډېر زیات بخښونکی او مهربانه دی. مینوالو ناست را سره تر څنګه ډېر خوږژبې شاعر نوید جان صاحب غوښتل مې چې د هغه نه د خپلو ادبي چینلو دپاره څه ریکارډ کړم، نو لومبې خو نوید جان صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلي او ډېره مینه لرم. یو جان مننه کوم ستاسو مګل شاجد صاحب چې موږ له موبایلونه راکړه، ستاسو ټول ټیم یو جان مننه کوم، ډېر منندوی یم ستاسو چې دومره وخت مو ویسته او زموږ نه دا پروګرام ریکارډ کوئ. ستاسو د چینل او ستاسو د ټول ټیم یو جان مننه کوم. ډېره مننه ستاسو نوید جان صاحب د راتلو او موږ له ټایم راکولو، موږ ستاسو هم شکریه ادا کوو. ډېره زیاته مننه کوو. خپله لنډه شان پېژنګلو مینوالو سره وکړئ. جز صاحب زما نوم نوید جان دی، د عثمانزو اوسېدونکی یم او بلته نن سبا میشته یم، خپل ژوند جواک هلته تېروم. ډېره ښه ده. نوید جان صاحب څه به راسره شریکوئ؟ غزل به راسره شریک کوم. ستاسو د چینل مینوالو ته دا غزل ډالۍ وي چې زما وجود که په تیارو کې مبتلا ښکارېدو، زما وجود که په تیارو کې مبتلا ښکارېدو، خو یو تصویر د چا د یاد پکې رڼا ښکارېدو. زما وجود که په تیارو کې مبتلا ښکارېدو، خو یو تصویر د چا د یاد پکې رڼا ښکارېدو. عزیز صاحب شعر دی چې ما هره شپه هم د دې خیال په سنګل ویر کړی دی، ما هره شپه هم د دې خیال په سنګل ویر کړی دی، د ځان اختیار به هم په لاسو کې مې ستا ښکارېدو. ما هره شپه هم د دې خیال په سنګر ویر کړی دی، د ځان اختیار به هم په لاسو کې مې ستا ښکارېدو. ما به د ځان د قاتل څنګ پېژنګلو کوله، ما به د ځان د قاتل څنګ پېژنګلو کوله، هم زما سورې و زما نه به په شا ښکارېدو. مننه مننه. ما به د ځان د قاتل څنګ پېژنګلو کوله، هم زما سورې و زما نه به په شا ښکارېدو. زما په وینو ستا د سترګو قدرې اوښکه نه تله، زما په وینو ستا د سترګو قدرې اوښکه نه تله، باداره تا ته خو به مړ وجود زما ښکارېدو. زما په وینو ستا د سترګو قدرې اوښکه نه تله، باداره تا ته خو به مړ وجود زما ښکارېدو. سترګې یې ښخې وي د بندې دروازې په سینه. جز صاحب شعر دی چې سترګې یې ښخې وي د بندې دروازې په سینه، لکه چې ناس په مصلا لاس په دعا ښکارېدو. سترګې یې ښخې وي د بندې دروازې په سینه، لکه چې ناس په مصلا لاس په دعا ښکارېدو. دا ډېره ښه شوه چې ستا غم مې ملګرتیا وکړله، دا ډېره ښه شوه. مننه. دا ډېره ښه شوه چې ستا غم مې ملګرتیا وکړله، ګنې نو خدای شته دی چې ژوند مې وارخطا ښکارېدو. دا ډېره ښه شوه. مننه. دا ډېره ښه شوه چې ستا غم مې ملګرتیا وکړله، ګنې نو خدای شته دی چې ژوند مې وارخطا ښکارېدو. مقصد چې ګریوان شلول په خپله خپل مخ په څپېړو وهل، ګریوان شلول په خپله خپل مخ په څپېړو وهل، نوید نن د لیونتوب په انتها ښکارېدو. ګریوان شلول په خپله خپل مخ په څپېړو وهل، نوید نن د لیونتوب په انتها ښکارېدو. او زما وجود که په تیارو کې مبتلا ښکارېدو، خو یو تصویر د چا د یاد پکې رڼا ښکارېدو. مننه. ډېر ښه نوید جان صاحب، واقعي د ډېر زبردست کلام او موږ ته ډېره زیاته مزه واخیسته. نوید جان صاحب په یو غزل خو زموږ تنده نه ماتېږي، نو انشاءالله چې زما خو خپله دا خو دغه چې یو غزل ته نه انشاءالله بل ریکارډ کړو او د مینوالو سره شریک کړو، ډېر خوند به ترې واخلو. بلکل غزل دی د ملګري ته ډالۍ وي چې ځکه ډېر په مینه موږ سره ناست دی. غزل دی چې نور زما څوک او په چا به مې پښتو کوله، نور زما څوک او په چا به مې پښتو کوله، ستا په سر یاره خامخا به مې پښتو کوله. نور زما څوک او په چا به مې پښتو کوله، ستا په سر یاره خامخا به مې پښتو کوله. او شعر دی چې دا چې به درغلم نو دا به مې د زړو منل، دا چې به درغلم نو دا به مې د زړو منل، دا چې به نه درتلم نو دا به مې پښتو کوله. مننه. دا چې به درغلم نو دا به مې د زړو منل، دا چې به درغلم نو دا به مې د زړو منل، دا چې به نه درتلم نو دا به مې پښتو کوله. او لا مې تر اوسه
د تنکي مینې احساس زوروي لا مې تر اوسه د تنکي مینې احساس زوروي لا راته یاد دي چې پتا به مې پښتو کوله لا مې تر اوسه د تنکي مینې احساس زوروي لا راته یاد دي چې پتا به مې پښتو کوله او ما په دې خوره جنتي خوره خړپوسې کړی ما په دې خوره جنتي خوره خړپوسې کړی نو خامخا په پښتونخوا به مې پښتو کوله مننه ما په دې خوره جنتي خوره خړپوسې کړی نو خامخا په پښتونخوا به مې پښتو کوله ما نه زما د ننګیالي فکر پښتنه مکړه ما نه زما د ننګیالي فکر پښتنه مکړه د پښتنو په سر بابا به مې پښتو کوله مننه شعر دی چې ما نه زما د ننګیالي فکر پښتنه مکړه د پښتنو په سر بابا به مې پښتو کوله او شعر دی چې کله خو هسې ستا چړلو ته به زړه مې وشو کله خو هسې ستا چړلو ته به زړه مې وشو کله ناکله په رښتیا به مې پښتو کوله کله خو هسې ستا چړلو ته به زړه مې وشو کله ناکله په رښتیا به مې پښتو کوله او مقصد دی چې عجز صاحب نوکاري شوی دی وجود د مینې هم نه وي ده نوکاري شوی دی وجود د مینې هم نه وي ده په داسې دور کې په چا به مې پښتو کوله ډیره مننه نوید جان صاحب ډیره زیاته مننه کوم تاسو د ټیم راکولو او دا ښکلي کلامونه موږ سره شریکولو مینوالو دا زموږ نننی میلمه نوید جان صاحب چې موږ سره ډېر زبردست او ډېره ښکلې شاعري او خپل کلامونه شریک کړل امید لرم چې تاسو به هم ترې خوند او مزه واخلئ تر هغه دمه د بل میلمه پورې به انشاءالله بیا تاسو سره شریکېږو مخامخ کېږو تر هغه دمه د لوی الله په امان